سلامونه ملګرو یو روژه ماتي د ملګرو سره موږ سره خواږه ملګري دي شبیر خان دی ډنګ لختي قاری واقف الله دی د خانپور ملک رحم زیب دی اوسېږي و خزانه کې وزاتی د خانپور دی کیسر خان دی د نیامي دی او د کیمرې شاته موږ سره کیمرامین لکمیون او کاشف خان دی ډنګ لختي دی پروګرام را جوړ کړی دی تاسو په خپل مرګرو باندې روژه ماتي کوئ څنګه چې زموږ ملګر راغون شو یو روژه ماتي وکړو دغه صاحب د ویډیو غرض او مقصد هم دا دی چې تاسو انټرټین کو او یو چې کوم دی په ملګرو باندې روژه ماتي خامخا کوي ویډیو را سره وګورئ راځئ